هرات کې خلګه کسب لرونکي او ولایتي شورا په دې ولایت کې د ورستوي بد امنوي څخه سر ټکوي. دوی څرګندوي چې په ورستوي کې د هرات امنیتي وضعیت لبل هر محل نه سخت ټکنی سوی او اندا چې خلګه په خپل کورونو کې هم ګواښل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې تازه هرات میشتو د حاکم امنیتي وضعیت د بدلون او شکیدو لپاره یوه طرحه امنیتي چارواکو ته وړاندې کړه. وروسته لدی چې د هرات امنیتی چارواکو په دې ولایت کې د ډاډمن امنیت د شتون راپورونه خبر کړل او داسې وشول چې ګواکې دغلته د امنیت فضا حاکمه او هیڅ راز امنیتي ننګونه د خلکو د کاروبارونو په وړاندې شتون نه لري. خو اوس د هرات ولایت اوسیدونکي کسبکاران او ولایتي شورا وایي چې په دې وروستیو کې د هرات ولایتي امنیتي وضعیت لبل هر مهاله ټکنی سوی او عام دا چې خلک په خپلو کورونو کې هم ګواښل کیږي. هرات میشته کسب لرونکي وایي چې وروستیو کې تر بل هر مهال امنیتي وضعیت خراب شوی او په وینا یې هیڅ ډول شغلي امنیت نه لري. اصناف هم جز مردم و شهروندان کشور و مردم هرات هستند و مستقیم ما در معرض خطر قرار داریم و همه روزه و همه شبه و در طول ماه و هفته و سال اگر محاسبه بکنین نه جدیدن این معضله به وجود نیومده که جدیدن با آمدن قماندان امنیه فیلی یا سکتور امنیتی دیگر این مشکل به وجود آمده باشه. از گذشته وجود داشته ولی بد امنی ها بیشتر شده. پاورت محالی که ده هرات ولایتی شورا مشر کامران علیزایی ده غلطه ده تیره پا پرتله ده امنیت وزیاد ده خرابیدو شکایت لری او وایی چه ده نوار امنیتی وزیاد لکبال خلق ده جوند لمرنی ارین تو که هم لزان سر نسی کولی گرزه ولی. اگه کس حقیقت بگه خب ما که امنیت رو نمیبینیم، مردم میفهم ما دروغ بگیم که هرات امنیت است. ما که دروغ نمیتونیم، چهار تا فیسبوکی بخوار کس پیدا کن مردم میفهمن که فیسبوک نه مارتینگت از چشم دید خود خور میبینه که امیدو اراده امنیت هست نیست. بر پس کوچیک مرتکب بره چاخون به تکی سین تفنگ به دست نه که تفنگچه به دست نه تلفن خور مرتکب نمیتونه خدی خور را ببره، سکل خور خدی خور نمیتونه سی را ببره. خب ما چی بگیم؟ بگیم امنیت هست، امنیت هست. خب مردم مردو میده کو خود دی وضعیت دوام د مخنیوی لکباله د هرات اوسیدونکو او مخورو د احکام امنیتی وضعیت د بدلون او شکیدو لپاره یو طرحه و امنیتی چارواکو ته وړاندیز کړه چې له منځپانګې یا محتوا څخه هم ظاهرا هرکلی وسو. د هرات د حج او اوقافو رئیس مشر عبدالخالق حقانی ویل چې خلک د امنیتی سکتور او چارواکو څخه تمه لري چې حاکم امنیتی وضعیت ته د پای ټکی کښیږدي او د خلکو امنیت ډاډمن کړي. این طرح نوشته شد تا به دسترس مسئولین امنیتی قرار بگیره تا او آماری که گزارش دادن که آمار تلفات، سرقت‌های مسلحانه و ناامنی‌ها نسبت به دو سال پیش بهتر شده است، بهتر از این مردم توقع دارند. همدی حال که دهرات والی سید عبدالوحید قطالی د دې طرحې څخه پارکلی ویل چې کیدای سي تر یو بریده د دې طرحې د ځینو مواردو کې هم ګټه واخلي. خب قبل از اینکه طرح هم برسه ما با هم گفتگوهای داشتیم، خواسته های دوستای عزیز ما برای همکارای امنیتی خود انتقال دادیم. اکثرا کار مشترک است، کارهایی بوده قبلا ما انجام دادیم، بعضی نکات وضاحت دادن که بسیار عالیه، از استقبال می‌کنم. لخوا د هرات امنیه قومندان هر څو د تیر په تناسب امنیتی وضعیت سم یادوي، خو وایي چې د امنیت د لا ښه ټینګښت لپاره د پولیسو سره د خلکو همکاري زیاته اړینه ده. تغییر مثبت هست، از سال 98-97 به امروز تغییر مثبت داریم ولی کافی نیست، باید بیشتر از این کار بکنیم و ما از علما، از مسافدان، از تمام اهالی شهر میخواهیم که همکار پلیس باشه. پلیس در هیچ شهر دنیا تنهایی موفق شدن نمیتونه، تمام دنیا مردمش با پلیس خود همکار است، هم نواز، با او اساس ما همکاری طلب داریم. دا په داسې حال کې د چیت سمو د وړاندې د هرات امنیه قومندان په بیان کې د غلطه د ډاډمن امنیت او هیڅ ډول جرمی موارد تر سره کیدو راپور خپور کړ چې د هرات مشتل تون غبرګون او نیوکو سره مخ شو.